هي غجو هي نوبي كأركي سم بارت لي ياسنا سري نو أغيتا زغرت ديم أو أم نو داس كيسم كي تما فكار كي غير فأر أر زللا كي وشي زللا بس توشي فأي كي أر يو خاليو كي وشي كي أر زكا أو زمون كي ديزا نو خار نا تعلق ساتم زاخر دزا نو خار نا بيشاور تما تبا مشكلة تزخت الماشومان هوانم نو ز دیتم اوندا درخواست کوم د دې سټاف والا د دې چې دا چا څه کړی دی نو اې دا درخواست کوم چې دا سي قسم اداري چې دی دا ار شهر په دغه باندې کولو شي چې ارزې کې مې ته دا سن او بیا هغه والدین ته هم ریکوست کوم چې تاسو د دې نه خبر خو فائدہ والی دا موږ لپاره یو ډېر ښه اداره کولو شي. اچھا میڈم دا خبر پښتونخوا چې کوم کیپ امپریکشنس پروګرام شروع کړی کوم چې ځوانانو دا پیسې ورکوي وخت ورکوي قرضن نه دا دغه ګران چې کوم دی دغه آیا په روان مستقبل کې دغه سیس پکار دی چې جاری وساتي یا نه؟ یاره جاری ساتل پکار دی ځکه چې موږ چې خپل حکومت ته وګورو نو پکار دی داسې چې ځوانانو لپاره ډېر څه پکار دی ځکه چې زموږ ځوانان ډېر بېروزګار دي.